बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम परू मंगा द ऑसिलेटरी मोशन खबर कड़े हुआ ऑसिलेटरी मोशन सर मंगा रिलेटिव टर्म्स हम डिफाइन करे आगा वाइब्रेशंस हो टाइम पीरियड हो फ्रीक्वेंसी वा और रिलेशन बिटवीन फ्रीक्वेंसी एंड टाइम पीरियड हो एफ इज इक्वल टू 1 over t और t इज इक्वल टू 1 over f बिया डिस्प्लेसमेंट और द डिस्प्लेसमेंट स्पेशल लका एम्पलीट्यूड पे बे मंगो लाओ वस समंगा द्वयम लेक्चर से कम दे हागा दे सिंपल हार्मोनिक मोशन। सिंपल हार्मोनिक मोशन से आपका क्या मुराद है? सिंपल हार्मोनिक मोशन से तो वही सिंपल हार्मोनिक मोशन चकम दे कना हागा दे मिसाल नमंग वाजे कहू फ़र्ज़ किया मंगा दा बरहू कागज़ ते दे आगे तो चिकम दे दा मंगा थ्रेड उठा कर ले दी तो मंगा दा मास एम चिकम दे मीन पोजीशन दा बॉब चिदे दागा मास एम दे तेरे सर मीन पोजीशन ओ दे का फ़र्ज़ कदा मंगा द दिजी की डिस्प्लेस को कना दलते की और प्रीदुई दा जब सर चिकम दे द पुरने वैना मुताबिक दा लेफ्ट राइट मोशन कई लेफ्ट राइट टू एंड फ्रो मोशन कई जो टू एंड फ्रो मोशन के एट मीन चिदा कम मोशन दे दारा सरा वाइब्रेटरी या ऑसिलेटरी मोशन दे वस दा लक्षण तफसील तो मंगल दीजू फ़र्ज़ किया दा मंग द मीन पोजीशन ना डिस्प्लेस को दे लग्ज़ की तरह है चिलग्ज़ की तरह है कना दा چې پکته باندې راځي نو اټ مین اکسلریشن په کې لګ را پیدا شوی نو ډیسپلیسمنت زمنګ سره چې دا ایکس ډیسپلیسمنت چې ایکس ډیسپلیسمنت را سره کم دی چې ایکس ډیسپلیسمنت را سره کم دی نو اټ مین کنا چې زمنګ سره په دې کې اکسلریشن چې کم دی هغه سره کم را پیدا کیږي اور اگر د دې لګ په ځای باندې دا منګه ډیر ډیسپلیس کو دا منګه د اونر اوس دیږي کیتا چې دې کې ته راولې دا چې واپس راځي انسیل بشوي دا به ډیر مطلب لکه تیز شوی چې ډیسپلیسمنت را سره کم وو اکسلریشن را سره کم وو اور اگر د لک په ځای باندې چې ډیسپلیسمنت چې کم دی هغه منګه سیوا کو نو مطلب دا دی کنه چې بیا اصل اکسلریشن چې کم دی هغه سره سیوا کیږي یعنی څه منګو وله شو چې په دې وایبریټری موشن کې چې کم دی کنه پیدا شد اکسلریشن پیدا شد اکسلریشن چې کم دی هغه ډایرکټلی پروپورشنل له ډیسپلیسمنت ته لګ ډیسپلیسمنت لګ اکسلریشن زیات ډیسپلیسمنت زیات اکسلریشن اکسلریشن ا چې دی هغه ډایرکټلی پروپورشنل له ایکس ته یو خدا خبره شو بل خبره دا باډي چې زمنګ سره مین پوزیشن طرف ته راتلا باډي زمنګ سره مخفقته باندې راتلا مین پوزیشن طرف ته راتلا دا تیزه ده خطی زیده دلته کې چې کم دی کنه په مین پوزیشن باندې زمنګ سره دا په تیزترین حالت کې وا دا چې کم دی لکه ډیر زیاته تیز وا بیا چې دینه ور واوختي دا بیا سلو کېدا نو دلته چې کم دی زمنګ سره لکه سټاپ شولا سټاپ یعنی په خطه چې راځي زمنګ سره لکه دا اکسلریشن پکې پازیټیو دی اکسلریشن چې کم دی هغه سره پازیټیو او په بر چې ور روان دی نو په دې کې چې کم دی زمنګ سره اکسلریشن چې کم دی هغه سره بیا نیگیټیو دی چې په خطه راځي باډي مین پوزیشن طرف ته نو باډي سپیډ زمنګ سره سیوا کیږي پازیټیو اکسلریشن دی د مین پوزیشن نور واغخته دی بل ایکستریم ته زی په بر باندې زی نو باډي چې کم دی سپیډ رو کمیږي اکسلریشن پکې دی خو نیگیټیو اکسلریشن دی په خطه راځي تیزیږي دا غیر چې ورواړي د مین پوزیشن نه بیا چې کم دی سلو کیږي نو اټ مین کنا چې ډایرکشن اف اکسلریشن چې کم دی ډایرکشن اف اکسلریشن د اکسلریشن ډایرکشن چې دی هغه دی ټوورډز مین پوزیشن ډایرکشن اف اکسلریشن از ټوورډز مین پوزیشن نو د دې خبرې لپاره موږ لیکو کنه چې a is directly proportional to minus x a is directly proportional to minus x this type of motion this type of vibratory motion is called simple harmonic motion چې هغه موږ ډینوټ کوو په SHM باندې یعنی موږ د سیمول شو چې simple harmonic motion چې کوم دی هغه simple harmonic motion د vibratory motion هغه ټایپ دی چې په هغه کې زمنګ سره په باډي کې پیدا شد اکسلریشن ډایرکټلی پروپورشنل له ډیسپلیسمنت فرام د مین پوزیشن نا اور direction of the produced acceleration to come there that is towards the mean position. Mathematically we write for the simple harmonic motion for SHM simple harmonic motion वाली जिस्म के लिए
A is directly proportional to minus x. A is directly proportional to minus x. A is proportional to x. Magnitude of acceleration is directly proportional to the displacement from the mean position, and the negative sign indicates, the negative sign shows that direction of produced acceleration is towards the mean position. په کم موشن کې موږ له یو موشن نه کړی وایبریټری موشن، تاسو ته وایي چې دا موشن چې کوم دی دا ثابت کوي چې دا سمپل هارمونیک موشن دی. ته به هغه موشن راواخلې، اوس نیکسټ موږ اگزامپل کوو، ته به هغه موشن راواخلې، هغه به چې دی پای کې میتھمیټیکل کیلکولیشنز وکړي. که فرض که په یو موشن کې تا ثابته کړی شوه چې یو موشن کې سره په اخر کې راغی A is directly proportional to minus x، دا غي مطلب به دا چې هغه موشن چې کوم دی هغه را سره لکه سمپل هارمونیک موشن دی. د سمپل هارمونیک موشن د پاره دا میتھمیټیکل لکه میتھمیټیکل پروف دی، میتھمیټیکل ثبوت دی، حسابي ثبوت د سمپل هارمونیک موشن د پاره دا دی چې هغه کې موږ ثابتو چې A is directly proportional to minus x. یو موشن کې کوم ثابت کړی شو چې یو موشن کې A is directly proportional to minus x، دا غي مطلب به دا چې هغه موشن چې کوم دی هغه سره سمپل هارمونیک موشن دی. دا خو د سمپل هارمونیک موشن ډیفینیشن تاسو په بوک کې په پیج نمبر هغه باندې په پیج نمبر 5 باندې موشن اف ماس اٹیچ ټو ا سپرینګ راغسته ده، هغه ته ماس کوټه کړی دی او دای وایبریټ کړی دی. وای ثابت کړه چې دا سره سمپل هارمونیک موشن کوي. نو موږ ثابت کو چې A is directly proportional to minus x. نو دا به د دې مطلب به دا چې لکه دا ماس اٹیچ ټو ا سپرینګ چې کوم دی دا سره سمپل هارمونیک موشن کوي. لکه بوټه ته تاسو توجه کوئ، اسی سب کتاب ده کنه. فرض کیا دا زمنګ سره وال له دا چې کوم دی ټیبل پروت دی، سموث ټیبل له فرکشنل لیس دې تمنګه سپرینګ بوټه کړی دی، دا د سپرینګ اٹیچ دی، دا نارمل پوزیشن دی، دا تمنګ ماس کوټه کړی دی، دا سره دی ماس m. د هر سپرینګ خپل سپرینګ کانسټنټ دی، دا سره دی مطلب فیگر نمبر فرست. که فرض که دا ترا واخلی او دا دی خوا ایکسټند کې راي کاږي، دا سپرینګ به سره الانګیټ شي بشي. مطلب دا ده کنه چې ماس m زمنګ سره د دې مین پوزیشن نه چې کوم دی ماس زمنګ سره لکه دا فاصلت پې کړله، دا فاصلت پې کړه او هغه ټورز لیفت هاند ساید راغی. this is the mean position and this is the extreme position. وستره ولګې دی او تا دا پری خو دو چې پری دی نو باډي چې کوم دی هغه زمنګ سره لکه د دې A پوینټ نه ور روان شي دی مین پوزیشن ته برابر سي، مین پوزیشن اوتا دا به تیزتري نه خود ته به سټاپ وانخلي بیکاز اف انرشیا به دا ونه درېږي، بلکې سپرینګ به زموږ سره چې کم دی که نه سپرینګ به زموږ سره هغه لکه کمپریس کی او ایکس فاصله به اوس د رایټ طرف ته دا واخلي، داسې به راشي. دا فرق هغه ټیبل و، دا به ایکس فاصله دی خوا پې کی ایکس سپرینګ به شي ماس دیز ته راغی پوینټ بی ته راغی. this first one is the normal position, the second one چې کوم دی this is the elongated position and this third one is the compressed position. موږ ته وایو کنه this is called motion of mass attached to a spring. دا د motion of mass attached to a spring. سپرنګ تمنګ ماس کوټه کړی دی. تاسو بوک کې پیج نمبر 6 ته وګورئ، دغه نقشې د قشانتي څنګه چې موږ ورکړل دي ورکړل. لکه توجه بوټ تو کوي موږ کنسیډر ان elastic spring، لکه په توجه تو وګورئ بیا په پوهیږئ. کنسیڈر این elastic spring، فرض کیا کہ ہمارے پاس ایک elastic spring ہے whose a mass m is attached to its one end and the other end of the spring is attached to مطلب a frictionless support lying on a smooth table as shown in the figure. This is the normal condition. If we apply a force
on the mass m and displace the mass from the normal position kam taraf tha to left hand side, covering the maximum displacement x. Then the spring is elongated, the mass m reaches matlab from O to A. This is shown in the second diagram या figure. If we let it free, अगर आप इस m को, आप इस mass m को खुला छोड़े, no, the elastic restoring force of the spring acts on it. Padabane elastic restoring force amaru ki spring, and it is pulled toward the mean position. Mean position ote rakagi, but at the mean position it does not stop. But mean position chekamde stop nakhli, but move towards the right hand side because of inertia. Inertia do chekamde jam sara de laka right taraf tarashi, and the mass reach to the position B covering the distance, the same distance. Haga x fasile chekamde agala ka covering towards right hand side as shown in the figure number 3. We have to mathematically prove that manga mathematically da khabar sabitawu that the motion of this mass chide it is simple harmonic motion. Lihaza हम शुरू को चिपदी के मंगा रखकारा को छि a is directly proportional to minus x. नो कहूँ पा कि a is directly proportional to minus x रखकारा को नो it means हम से करने दा कम मोशन दे सारा simple harmonic motion दे. द खुदा का वीडियो दे आसान दे मंगा दा दोना किसे शुरू को करा दागे ना पस मंग लिखो मंगो चे लका by Newton second law of motion. जमंग सरा Newton second law दा F is equal to ma, equation number first. But by Hooke law mango erida Hooke law zamang sarada F is equal to the minus kx. F is equal to minus kx. Equation number 2. Da ho F the transitive property da from equation number first and second. Equation number first and equation number second chidwan mang compare ku no ma is equal to minus kx show zaka da ma rasal ho force the k minus kx rasal ho force the ma is equal to shama k multiplied by minus x zaka che biati plus or minus na minus minus kx bia razi divide by m dawa kai divide by m dawa kai da ba cancel shi a is equal to k bata m multiplied by minus x. A is equal to k constant है, spring constant, mass constant है, no constant divided by constant नब्या constant राजी. दा वाला सर राशि constant आओ multiplied by minus x. No, it means A is directly proportional to minus x. A is directly proportional to minus x. A is equal to constant multiplied by minus x. A is directly proportional to minus x. इन दा खबर साबित हुआ कि motion of mass attached to a spring चिकम दे कम motion दे simple harmonic motion दे simple harmonic motion दे लिहाजा दे ब टाइम पीरियड और फ्रीक्वेंसी हो लरी द दे किस्म मोशन की चिकम दे कना द टाइम पीरियड और द फ्रीक्वेंसी द पारा द टाइम पीरियड द पारा फार्मूला दा t is equal to 2 pi और m divided by k under root द टाइम पीरियड फार्मूला दा और द फ्रीक्वेंसी द पारा फार्मूला उल्टा बाई के जका t is equal to 1 over f थे which you reciprocal करके नो f is equal to बरा राशि 1 over 2 pi और k बर m बटा k ची उल्टी सब शी k divided by m under root. This is the formula for the time period t is equal to 2 pi m bata k, and this is the formula for finding the frequency of this mass attached to a spring. Agar f is equal to 1 over 2 pi और k bata m under root. The mathematical lekana the mathematically mang derive ko यो चिदा मंग लिखो यो दा सच मंग भी दोस्त लिखल बॉडी ची कंसीडर अ बॉडी ऑफ मास m अगर स्प्रिंग ता अटैच ता ओला का स्मूथ टेबल बने प्रता दा उद्देश्य किस्म से दा उसर मोड लिखल बॉडी और बिया ची कम दे का मैथमेटिकल प्रोसीजर pa akhir के दा derive को बॉडी नो a is directly proportional to minus x पर एग्जाम सर राख कारशी तاسو वदा रावाखलाई बुक पर से रावाखलाई खयु गोरै बार बार भाई मतलब लका मैथमेटिकली बाय derive कई नो उम्मीद तुम जरा सो पदे बानी पोहशी थैंक यू.